تتو خسي روایت ته چه رسول صلی الله علیه وسلم وی د درې کسانو ضمانت زمواری الله دی د درې کسانو زمواری الله دی چې دوی حفاظت وکړي یو هغه سړی چې کور ته ننوځي او سلام واچوي په کور والا باندې دا روایت کیدی چې ستاسو علم کی علم مرتبه مو چته خو ما دې زکاري چې دا به ولې پرې راوړي چې کور ته سړی ورننوځي او سلام واچوي په ملګرو په خپلوانو په بچو نو دا د الله په ذمه باندې شوی د حفاظت او دویم هغه سړی چې د الله په لار کې وځي د جهاد دپاره او دریم هغه سړی چې جومات ته وځي د دوی حفاظت الله سبحانه وتعالی کوي. خبرې مقصد دا و چې د دعاګانې او اذکار د هغه چا دپاره دي چې د چا تعلق د جوماتونو سره وي. ما ته خو اوس هغه اذکار نه دي معلوم چې د کټ په خوا کې ویلی کېږي. د کټ په خوا کې کوم ذکر زه تا ته وښیم چې ته وې او یا ټیکهدار ته پسې وختي راځي یا ناوخته راځي او مونځ مخکې کې کړی وروستو کې او ستا دپاره پکې زه اذکار او دعاګانې وګورم چې دا خیر دی ته دغه ټیم کې وایه. هېڅ خو ما ته نه دي معلوم که تاسو ته معلومي چا پکې ځان له لار کتلي دا اذکار او دعاګانې د هغه چا دپاره وي څوک جومات ته راځي او دا فضیلت د هغه خلکو دپاره دی. او مؤمن جومات کې داسې خوشحالي ځکه دا یو روایت کې هم راځي جومات کې داسې خوشحالي لکه څنګه چې مهی په اوبو کې خوشحالي او منافق داسې تنګیږي لکه څنګه چې یو مرغۍ په پنجره کې بنده کړي راځي نو چې راشي نو د ده د وتو سوچي چې کله به وځم دې جومات او کله چې دې د مؤمنانو جوماتونه خالي ولیدو نو پوه شه چې ایمانونه د دوی هغه کم مرتبه کې هغه ته به اندازه ولګو د ایمانونو پته د مؤمنانو هغه د جوماتونو نه لګي او بیا سحر مانځه کې پته لګي خصوصا او بیا په دې ورځو کې سحر مانځه کې چې په دې ورځو کې د سحر مانځه کې ولاړي جومات کې او کنه نو دې ټیم کې د مؤمن د ایمان پته لګي او ځکه چا ښایسته خبره کړې ده چې یو سړی ځان نه یعنی کمبل نشي اوچتولی د الله د یېرې نو دی به نور څه وکړي د الله دپاره یعنی تا ته خو چا دام نه دي ویلي چې ته یو لس روپۍ ورکړه الله په لار کې یو سړی بخیل لی د روپو نه هېرېږي چې یاره دا راته مه وایه د مال لګولو زه نه وایو درته د مال لګولو نه تا ته چا دا ویلي دي چې ته لاړ شه او جهاد کې سر خپل چې دی جدا که د بدن نه نه دې ته بله غټه قرباني ویلې ده تا ته وایي دا کمبل لرې کوه راځه مانځله یو سړی دا کار نشي کولی دی به نور څه کوي. مقصدي خبره هغه دا و چې د نارینه مؤمن تعلق هغه د جوماتونو سره وي.